د لوی بخون کې را په سپیشل نامه د کابل نیوز درنو لیدونکو سلامونه استډی مشه د ژورې خبرونه ته موزه خیبر الکو زای هر کله کوم پر دې موضوع باس تر چې کابل ولایتونو کې ورستوي 14 په اړه اندېښنې زیاتې شوې دي په ورستوي کې په مرکز او ولایتونو کې د 14 د ډیرو دو سره د امنیتی وضعیت د خرابېدو په اړه خلک اندېښمن شوي ورستوي پیښې د کابل کارته پروان دي چې د هندوانو په درمسال شوې دي د کابل کارته پروان سیمه د سکانو پر درمسال برید کې اسلامی امارات سرتیری او یو اهلی هنود وژل شوی او وطن نور ټپیان شوی دی د افغانستان پخوانی ولسمشر حامد کرزی د ویل امی خبرولو سره د کابل په کارته پروان سیمه کې د افغان سکانو پر درمسال باندې برید په کلک ټکو غندلای دی پخوانی ولسمشر حامد کرزی دا ډول پیښو د مخنیوي لپاره د یووالي او اتحاد غږ کړی دی او د تلپاتې سولې او د ثبات د رامنځته کولو په هدف یې د ملي خبرو په رامنځته کېدو ټینګار کړی دی تر دې وړاندې پرون جمعې په ورځ هم په قندوز کې پر مسجد باندې په هلته د جماعت په وخت باندې برید شوی دی چې هلته هم کسان ته مرګ ژوبله اوښتې ده وړاندې هم په افغانستان په نورو ښارونو کې لکه بلخ او هرات قندهار کونړ ننګرهار په دې ځینو کې هم بریدونه ورته بریدونه شوي وو چې خلک ورسره د دې بریدونو سره اندېښمن شوي دي دا چې علت یې څه کېدلی شي د دې عوامل څه دي د مخنیوي دپاره یې کومې لارې چارې باید وکتل شي پر همدې موضوع د بحث دپاره راسره د نړیوالو اړیکو شنونکی محمد سلیم کاکړ او د پوځي چارو شنونکی جنرال طاهر الغال د بحث میلمه دي دواړو ته هرکلی وایم ستړي مشي بس له تاسو راپیلوو یرغل صاحب چې که تاسو راته ووایئ چې د دې امنیتي ستونزو علتونه څه په ګوته کېدلی شي د لوی خدای په نامه تاسو ته کاکړ صاحب ته افغانستان خلکو ته ډېر درناوي خپل سلام او نیکې هیلې وړاندې کوم ملکوزی صاحب راځي یوه به موږ د افغانستان په جګړې لږ له پخوا نظر واچو په افغانستان کې د ما په یادښت سره د لومړي ځل لپاره چې جګړه شروع شوه هغه د سردار محمد داود خان په وخت کې د یو ډلې اخوانیانو لخوا شروع شو چا هغو جملې څکاله ځینې ژوندي دي لکه مثلا د حزب اسلامي مشر هم په کې وو حکمتیار صاحب او یو تعداد رهبران هم چې په هغه وخت کې شامل وو د اوس ژوندي دي یو تعداد یې مړه شو او دغه جګړه له کوم ځای سازماندي شوه د افغانستان له سرحدونه اخوا څخه دا جګړه مارې ډلې تمویل شوې تسلی شوې راولېږل ښه داود خان د دې ټولنې یو پېژندل شوی شخصیت و په اسلام باندې په دین باندې هم ډېر ټینګ و په کوم نامه یې د په مقابل کې جنګېد کافر و نه څه شی چې اخوانیان د هغو په مقابل کې راپاڅېد ها دا هماغه جنرال له هغه ځایه شروع شو چې تر نن ورځې پورې موږ ته رارسېدلې ده یعنې دا په دې معنی چې دغه جګړه په دا څلوېښت دو څلوېښت یا درې څلوېښت کالو کې د موږ جګړه نه ده موږ همیشه فقط د بل لپاره جګړه کړې ده په یوه نامه په بل نامه باندې را به شي دغه نننۍ مسلې ته مثلا اول به دغه هغه تر ارزیابي لاندې ونیسو چې د دغه هندوانو سکانو په درمسال کې اول به دلته څو هندو سکه پاتې دي بېچارهګان یو محدود خلک دلته پاتې دي په تاسف سره چې ټول دې وطن څخه فرار شو لاړ وتښتېدل په څه معنی په څه هغه باندې په دې باندې دغسې قوي برید کېږي چې هغه به اول موټر بم استعمالېږي بیا داخلېږي بیا جګړه شروع کړي ښه نتیجه ګیري دي مګر دغه ده چې څو ورځې مخکې دلته د هند خلک راغل د افغانستان د اوسني حکومت سره د مناسباتو باندې خبرې وکړې او دوی هم آمادګي وښوده حتی وزارت دفاع د افغانستان هم ډېر ښه استقبال کړل د دغه دوستۍ څخه نتیجه یې دغه ده چې نن په هندوانو باندې حمله کېږي چې دغه دوستۍ سره خرابه کړه دغه مناسبات سره خرابه کړي او یو دوه هندو یا سکه یو خبر ساز هغه و عمل و ارغل صاحب دغه خود هغه زه هندوان نه دی او نه دغه هندوان او سکان هم د هغه زه په لاندې دی بله بله نو پڅ ته وجه ور فقط د ما تحلیل دا پر دغه یې سکه را به شو پرون مثلا په مسجد کې
بم کې انفجار کې نو ته چې په مسجد کې ما وژنې نو ته څوک یې خو ته مانه مانه چې ته مسلمان نه یې ته افغان نه یې ته د دې خاورې نه یې ته یو داهري یو غدار یو بیدین سړی چې هر څوک چې دا کار کوي سازمندي کوي هغه مسلمان مسجد ته د عبادت لپاره تللی تا هغه په مسجد کې وژني ورشه له وسلوالو سره ځان هغه کړه ته یو بېدفاع یو بېچاره یو عالم یو ملا یو وول ماشوم ځوان سپین ګیری چې د عبادت لپاره ځي تا هغه ته بم ږدي او وژني او هیڅ انسانیت نه ده را بشه د خلکو د تشویشو لپاره باندې به بحث وکړو خلک حق لري چې تشویش ولري ځکه چې په مسجد کې مسونه نه یم په سره کې مسونه نه یم په ځای کې مسونه نه یم دا تشویش ده مګر که دا ووایو چې د افغانستان دا اوسنی حکومت یا امارات یا طالبانو ضعف ده دا به هم بی انصافی ځکه ډېره مشکله ده موږ تاسو زه منهاست یو پوځي پوهېږم چې د ګورلایي چریکي جنګو د ټولو بیا د داسې تروریستي اعمالو مخه نیول مشکلات خپل لري قوي استخبارات غواړي قوي کشف غواړي قوي هغه غواړي عمده لاملونه څه دي چې باید د دې مخنیوي دپاره وکارول شي ګوره خود ما درته وسولي چې دا قوي کشف استخبارات وسایل غواړي یعنې دغه کارونه په ډېر په مختللو هېوادو کې هم ترسره کېږي باغه هومره هغه سره نو بناءً که دولت مکلفیت دې لري چې دغه د مخنیوي لپاره باید خپل لازم اقدامات وکړي خو زه یو خبر دوی ته کوم چې تاسې اوس دغه خبرې سره مخامخ یو له دې نه انکار نه شي کولی چې امارات اسلامي خپل مخالفین لري او شاته یې نور لاسونه دي ما هغه ورځې د یو امریکایي خبرې واورېدې چې ویل یې موږ بس شمال څخه موږ ملاتړ کوو ما یې خبرې واورېدې چې 2024 کال به د موږ د بریا کال ما یې خبرې واورېدې چې ویل یې چې امریکایانو نور د طالبانو په مقابل کې خپل زغم له لاسه ورکړی بنان داس خبرې چې کیږي خو د یو چا لاس ته دی شاته نو اول خو دلته ایجاب کوي چې موږ د افغانستان حکومت خپل دغه خارجي تعامل جوړ کړي امکانات ولري چې له ټول نړۍ سره هغه څوک چې دوی ته معلوم دي دوی په دې باندې پوهېږي چې د دوی په مقابل کې اوس څوک هغه کوي څوک دغه څه مسایل را جوړي د خبرو له لارې مسایل چې په داخل کې باید ما د دې باندې فشار واچول شي چې د کشف او د استخباراتو د امنی خلک د دې شان د مخنیوي لپاره لازم اقدام وکړي خو له ټولو څخه مهم دا ده د دغه شان د مخنیوي لپاره چې دوی باید اهداف اوس هغه کړي قیمت ګذاري کړي کوم هدف څومره مهم ده هغه هدف باید دوی ته کنټرول نه ونیسي سوال ته داسې مسایل واقع نه شي مثلا دا اوس ثابت شو چې مسجدونه د هغو لپاره هدف یرغل صاحب دلته تاسو وړاندې هم اشاره درلوده چې په ډېر پر مختلفو هېوادونو کې دغه ډول پېښې ترسره کېږي کېدای شي ستاسو هدف د کاناډا او یا هم د امریکا څخه بل هلته وسله آزاد پلور لري افغانستان کې نه لري علت څه کېدلی شي چې بیا هم دغسې پېښې رامنځته کېدلی شي ګوره بښنه غواړم یو هغه ده چې مثلا په امریکا کې یو وسلوال ځي هلته څو نفره ولي بالاخره خدای هم یا وژل کېږي یا نیول کېږي یو خبر دا اما کېږي ګوره یعنی پولیس او هغه استخبارات نشي کولی چې مخ له مخکې دا کشف کړي او هغه خونڅه کړي یعنی ګوره واقع کېږي ما منظور ده ته نو په افغانستان کې خو موږ ډېر بېچاره واقف مانده هغه یو داس امکانات بل نه لرو ولې خبره په دې کې ده چې چون موږ په جګړه کې یو دلته باید لږ توجه زیاته وشي او حکومت خپل مالي مخالفین اوس پېژني چې څوک د ما په مقابل کې دا کار کوي ښه ورته معلوم دي او هغه شبکې لري او هغه اصلي ځای هم ورته معلوم دی چې څوک له دونه ملاتړ کوي څوک دا اوس تسلیح کوي تمویلي
بهر دی در ټول مسائل کله بهر نشي تاسو په ان باندې اسلامي امارات مخالفین څوک تا پیدا اوس ما ته ترنو به ویل چې ما دی امریکای دوه درې امریکایان دوه درې خبرې مې تاسو مثال راو دلته د سیمه هوادونو هم یا د سیمه هوادونو تابن دا ورستنی تغییر په پاکستان کې دا یو کشت ده افغانستان لپاره دا اوس دغه نننۍ حمله یو کشت ده د افغانستان لپاره چې ته له هندوستان سره دوستي کوې نو زه د هندو درته وژنم دومره مې په وس کېږي بران داسې مسایل ته باید اوس موږ متوجه شو ولې خلک د تشویش نه کوي ځکه موږ له دې نه ډېره بدتر لیدلي دي موږ هغه جګړې چې په هفته کې به لاس انفجاره کېده په سلګونو خلک به مړه کېدل هغه حالت څخه راوتلي یو دا یو نیم ځای چې یو نیمه پېښه کېږي امیدوار یم چې د دې هم مخه ونیول شي امیدوار یم چې د خبرو له لارې څخه مسایل حل شي څوک داسې پېښې ونه شي بیا هم په هر حالت کې د افغانستان د اسلامي امارت د استخباراتو د ریاست او د کورنۍ چارو د وزارت اساسي دنده ده چې دوی باید لکه لومړی چې مېله اهداف ته قیمت ورکاندي د هغو امنیت لپاره باید تصمیمونه ونیسي او په عین زمان کې باید داسې خلک وګوماري چې هغه مسلکي زده کړې ولري وپوهېږي اگر حداقل روانشناسي حالت ولري چې یو سړی وویني وپوهېږي چې دغه سره وصله ده مثلا وصله وسته دغه ځای پرې دغه موټر له هغه سره راغلی ده که نه څنګه راتېر شي ولې راتېر شي له کومې خوا راغی دا سوالونه دي چې له پولیس سره مطرح کېږي که نه نو د دغو لپاره باید تدابیر ونیسي له هر موږ باید له هر عمل د دښمنه له هر عمل د غسکه یو درس واخلو یو تجربه واخلو او د هغه لپاره باید تدابیر ونیسي نو امیدوار یم چې نور شاید داسې ډېره صاحب له تاسو راځو کاکړ صاحب تاسو ته که تاسو راته وایي چې دغه ډول کړنې یا دغه ډول بریدونه او یا امن امني چې په هېواد کې رامنځته کېږي په ډیپلوماټیکو اړیکو به څه ډول اغېز ولري بسم الله الرحمن الرحیم سلام بر شما و سلام بر جناب ایرغال صاحب من شاید بر بیندای محترم خب یک چیزی که واقعیت مسلم است مردم افغانستان در پلوی ازی که در سالهای متمادی قربانی هر گونه حوادث بودن از فقر گرفته تا بیکاری و تا مسائل سیاسی و زدبندهای دیپلماتیک و قوم و سمت بازی و زبان بازی و در طول 20 سال ما زیادتر شاهد از این بودیم که مردم افغانستان به لحاظ ناامنی هم قربانی زیاد دادن متاسفانه یک امر بسیار مسلم هست که در خصوص قضایای ناامنی بدون شک دست کشورهای منطقه استخبارات نهفته هست چون افغانستان یک جغرافیای استراتژیک یک جغرافی بسیار مهم یک جغرافیایی که است که هر کشوری که در منطقه فعالیت میکنه حضور داره میخواد که در افغانستان به شکل یک حضور فعال داشته باشه بدون شک حضور فعال یک کشور به نحو باعث میشه که منافع کشور دیگر به یک شکل زیر سایه ببره یا زیر تاثیر بندازه در این اواخر ما شاید از این هستیم که هندی ها تمایل به این دارن که کت افغانستان رابطشان نزدیک شوه به می خاطر ما شاید یک حادثه بالای گرودوارای هندو ها میشیم در کابل خب اگر ما موج انفجارا را در گذشته ببینیم پس از روی کار آمدن امارات اسلامی یکی از مسائلی که سرش افتخار می شود یکی از مسائلی که نه تنها مردم افغانستان بلکه در داخل صفوف امارات اسلامی منحیث یک علامت خوشبختی یا حداقل افتخار ازش یاد برده می شد موضوعی است که حداقل ما می تونیم امنیت به مردم افغانستان برگردانیم یا برگشتانیم ولی اینمی نعمت هم کشورها می خواهند به نحوی از مردم افغانستان بگیرند با وجود که مشکل مردم به لحاظ اقتصادی و فقر و بیکاری بسیار زیاد است اما مردم اینمی مشکلات از سر از امی چالش ها هم قبول دارند که به صورت که امنیت در افغانستان تامین باشند ولی ما شاید از این هستیم که نه مساجد امن است نه به گفته ایرغال صاحب نه اماکنی که مردم گشت و گذار میکنه و اونمو مایوسیت روز به روز دیگه هم زیاد میشه ولی بحث در اینجاست که چرا در امچو مقطع زمانی موضوع حمله سر گرودوارا داغ میشه شما ببینید که هند یکی از کشورهای بسیار نیرومند و قدرتمند به لحاظ
سیاسی، به لحاظ اقتصادی و حتی به لحاظ فکری و ارزشی در سراسر دنیا به نام بزرگترین دموکراسی جهان یاد میشه. و از طرف دیگه هند یعنی یکی از پارتنرها یا شرکای استراتژیک امریکا در آسیای جنوبی هست و حتی در بزرگترین ائتلافهای جهانی به مثل کواد و به مثل ائتلافهایی که فایف آیس یاد میشه که همه از اینا به هدف ایجاد شده که بالای چینایی ها اینا به یک شکل فشار سیاسی و اقتصادی و امنیتی وارد بکنن. بدون شک هند یکی از موره های بسیار گفته میتونیم قدرتمند نیرومند امریکا یا جهان غرب گفته میشه سطح منطقه محسوب میشن و در 20 سال گذشته هندی ها نقش بسیار اساسی را در افغانستان بازی کردن و حتی گفته میتونیم پس از امریکا بزرگترین کمک در افغانستان کردن در سایه مختلف در سکتور زیربناسازی حتی از پارلمان گرفته تا بعض مکاتب اینا نقش داشتن. پس این نقش در اون زمان بارز بود و حتی گفته میتونیم که در نوع تقابل سیاسی در اون زمان هم بین پاکستان و هند در افغانستان منعیس یک پلتفرم بازی میکرد. اما با روی کار آمدن امارات اسلامی یک نوع زمزمه ها یا گویا قرعت ها بلند شد که گویا پاکستانی ها نفوذشان بیشتر شد با قدرت گرفتن امارات اسلامی. ایندیا از این بابت نگران بودن ولی در این اواخر چون یک اصل سیاسی است که یک قدرت در وقتی که میخواهد که نفوذ خود در یک جای اعمال کنه حضور سیاسیش یا حضور فعالش یک موضوع حتمی است که باید باشه. ایندیا هم بر حسب معاملات سیاسی خواستن که در افغانستان یک تعاملات ایجاد بکنن، رابطه ایجاد بکنن که مقامات امارات اسلامی از نزدیک دید و بازدید داشته باشن و حتی زمزمه باز شدن سفارت و پروازهای کابل به هند و به کابل هم روی زبان ها بود. دلتا کاکر سیب یه وازی دا بریدون دا سینه ده چه وویی چه پا هندو یا افغان هندوان یا سکانو بانه تر سر شویدی پر اون برید چه تر سر شوید تر دیر حال تا ازبک افغانان پاکی وجل شوی یا هم آقایت عدف قرار کرزیدی تر دیوران دی پا دیره زینو که چه شوی د شیعه افغانانو باندې بریدونه تر سره شوی یو باز دانه ده دغه د ډیپلوماټیک افغانانو څومره اثر لري بدون شک او یا سره می مثلا هدف د دغه ډول غسخت څه دي سره می مثلا می خواستم بیایم چون موضوع گرودواره یکی از حادثه داغ بود موضوع دیگه د قندوز هم به شد و سر مراکز شیعه ها برادرای هزارای ما شما که حمله به صورت میگیرم بدون شک اگر ما روند سیاسی دنیا را متوجه باشیم مخصوصا نگاه امریکا منحیث رهبر یا منحیث حاکم جامعه جهانی اینا فعلا از امارات بعض خواست ها دارن بعض شرایط می خواهن که امارات بپذیره فعلا در حالت قرار دارن که حتی گفته میتونم که دیپلماسی که جهان غرب به پیش گرفته زیاد کار نداده مثلا یکی از گپایی که جهان مطرح میکرد که باید مکاتب باز شود باید حقوق زن در افغانستان رعایت شود باید حقوق بشر رعایت شود بین این همه مسائل کلش جواب منفی داده شده و فعلا امارات در یک مسیر در حرکت است که به خواستایی که جامعه جهانی داره به او پاسخ زیاد مثبت ندادن پس بدون شک یک اصل هست وقتی که دیپلماسی کار نمیته بدون شک مجرای دیگه هم فعال میشه شما میبینید که اظهارات مقامات امریکایی مخصوصا نظامیایش مثلا فرمانده سنتکام با مقامات تاجیک دیروز برای روز نشست داشتن که خود رئیس جمهور و به نحوی از مسئله امنیت تاجیک مرزها بحث کردن به این شکل شما اظهارات مقامات نظامی امریکایی ببینید که اینا همشه از ظهور داعش و القاعده و از ارتباط طالب با القاعده زیادتر حرف میزنن به یک شکل من احساس میکنم که امریکایی ها در صدد از این هستن که امارات اسلامی را وارد یک نوع فاز همکاری های استخباراتی بکنن دلتا در امریکا بکتن اتصدی؟ چون امریکایی ها یک بحث مهمی است که در افغانستان حضور 20 ساله فعال داشتن به لحاظ نظامی اما اینمی حضور فعال نظامیشان یعنی با خروجشان از بین رفت فعلا حضور ندارن اما امریکایی ها در صدد تعریف حضور مجدد خود هستن میخواین که به شکل حداقل اقتصادی و استخباراتی وارد افغانستان شوند پس لازمه حضور است که
شبکه‌های استخباراتی آمریکا در افغانستان حداقل رفت آمد داشته باشد، جواسیس در افغانستان فعال باشد، حداقل سفارت آمریکا در افغانستان فعال باشد که به نحوی بالای قضایا از نزدیک اشراف داشته باشد. پس من فکر می‌کنم که یکی از گپ‌هایی که تا فعلا به تفاهم ممکن امارات اسلامی با آمریکایی‌ها نرسیده باشد روی همکاری استخباراتی است. چون چرا؟ چون امارات در اینجا بالای خود یک نوع اعتماد داره که و همیشه ایره من حیث یک نوع مسئله بیان میکنه که ما در مهار داعش همیشه موفق بودیم، ما در سرکوب گروه هایی که مخالف حکومت هست همیشه موفق هستیم. پس نمیخواهند که وارد می فاز همکاری های استخباراتی منطقه‌ای شود، چون حکومت قبلی افغانستان، جمهوریت قبلی و یعنی در آجندای مبارزه مشترک با تروریسم در سطح منطقه یک پلتفرمی که بود، بیت پلتفرم ای شامل بود، عضویت داشت و همیشه در جلسات اینا بحث اساسیشون موضوع تروریسم بود، یعنی یک عضویت فعال را داشت. و اوس دلته تاسو چې دی عضویت درلوده یا هم دلته فیزیکی حضور درلوده امریکا د دغه ډول بریدونو تر شا بیا د چا لاس کېدلی شي؟ آیا دا د امریکا پر وړاندې کارول کیږي یا که ځینې هیوادونه دي او یا هم د امریکا په اشاره باندې ځینې هیوادونه کار کوي دغه بریدونه دلته کوي چې په اسلامي امارات باندې هغه خپلې غوښتنې ومني که څه؟ خب جای شک نیست که به همگان واضح است که این کار استخبارات است، این کار بعضی حلقاتی است که به می هدف تربیه میشن، به می هدف روانشان ایجاد میشن که وحشت و ترور و نفرت ایجاد بکنن. و از طرف دیگه این خودش یک نوع فشار هم بالای امارات اسلامی است. مثلا در افکار عامه صداها بلند میشه و مردم میخواهند که از امارات که تو امنیت نمیتونی تامین بکنی، وقتی که امنیت نمیتونی تامین بکنی تو مشروعیتت به نسبت دولت زیر سوال میره. از طرف دیگه این خودش حتی در میزای گفتگو وقتی که اینا با هم دیگر میشینن، مثلا امارات که وقتی که مقامات کشور منطقه بشینه، که امریکایی‌ها بشینه، این نقطه ضعف منحیث یک موضوع برشان مطرح میشه که هم شما در سناریوی مشترک مبارزه با تروریسم همکاری نمیکنین و هم امنیت مردم گرفتن نمیتونین، درست؟ و حتی شما میبینید که هندی‌ها در این خصوص نگران هستن که وقتی که موضوع گردوارا امنیتش گرفتن نمیشه یا حداقل سکه های افغانستان احساس امنیت میکنه، ما چطور بتونیم که سفارت ها را باز بکنیم و در اینجا احساس امن بکنیم؟ پس به لحاظ دیپلماتیک میتونه که نوع تاثیر را داشته باشه و هم در سطح افکار عامه هم میتونه که نوع منحیث حربی فشار بالای امارت در گفتمان ها، در کنفرانس ها، در نشست های رو در رو استفاده شود. بدون شک از این قسم حملات، از این قسم انفجار ها شبکه های استخباراتی بدون شک در 20 سال تربیه شدن، در اینجا فعال بودن و حتی من گفتم میتونم که بعضی موجایی که مخالف هستن و از طرف دیگه یک چیز فراموش شما نشه که همیشه وقتی که در حکومت ها وقتی که ایجاد میشه حکومت ها از خود دشمن های داخلی می داشته باشه، در پالیزی که دشمن های خارجی می داشته باشه و این کامیابی حکومت یا موثریت برنامه حکومت همیشه در این می باشه که چه قسم این دشمن های داخلی را مدیریت میکنه. و همیشه اگر ما به تاریخ هم مراجعه بکنیم همیشه هر کشوری که از بین رفته از عدم یعنی از سوی مدیریت درست مهار دشمنای داخلی و خارجی یک حکومت به بنبست کلان مواجه شده که حتی منجر به سرنگونی حکومت ها شده که مثال خوبش جمهوریت قبلی است که نتونست که دشمنای داخلی خود مدیریت بکنه و این شکل خارجی خود با این یک سرنوشت فعلا امارات اسلامی هم احساسا در حال نزدیک شدن است. اگر این مثلا مدیریت نشه، اگر این مثلا بدون شک سرش برنامه‌ریزی دقیق نشه، مزایمت ها در آینده ها زیاد خواهد شد. و چنگ برنامه باید وکی؟ چنگ طرح نکار باید وخلی؟ چه دول؟ خب بحث اساسی است که رضایت مردم باید کسب شود، چون افغانستان به لحاظ اقتصادی یکی از کشوری است که بیکاری میزانش به نهایت پایان است، مردم به فقر مواجه هستند، گرسنگی به نهایت زیاد است و در افغانستان یعنی سربازای بسیار به قیمت پایان زیاد پیدا میشه که کشور اگه بخواد که سرمایه‌گذاری سر نامنی افغانستان بکنم. پس امارات اسلامی باید برنامه‌های زیربناسازی اقتصادی دراز مدت حداقل یک نوع امیدواری برای مردم بده که یک نوع حمایت مردمی را کسب بکنم، چون کاری که تا هنوز نشده این مسئله است که امارات اسلامی تنها در رأس قدرت است و امی نزدیکی خود از زیادتر که مردم ایجاد نکرده که این کار باید صورت بگیرم. و شما میفهمید که هر حکومتی که در اونجا حمایت از مردم نداشته باشه، رضایت از مردم نباشه، اون حکومت ها محکوم به نابودی است. پس اولین کار خانگی است که باید نزدیکی با مردم شود یا حداقل
بالای مشروعیت داخلی باید امارات اسلامی کار بکنه، سر مسئله شکم مردم باید مشکلش حل بکنه، کار مردم حل بکنه، همین تشویش های فکری مردم که داره ایره باید حل بکنه. اینجاست که وقتی که یک وقتی که مشکل شکم مردم اقتصاد مردم حل شد، بس کمتر کسا دل میکنن که به طرف جنگ و نامنی فکر بکنن. پس یکی از چالش هایی است که میتونه که در شدت نامنی ها در آینده کمک بیرزیت من نگاه کرسیب در نندول که یه دمی تزو لدمی بیر تراغ گردو تاسولا سرمالتی آوکی. به هم تاسو ته هر کلی درنلودونکو د جوړلیت خبرونه په دوام يرغل سي برازو تاسو ته تاسو وړاندې اشاره درلودل چې امریکا ول چې 2040 کال به زمنګ د بریا کال وي. آیا دغه جګړو یا هم په دغه چاودنو یا هم په دغه ځای کې د ډلګوي د جوړېدو د دې لاسته یا هم د په دغه ډول باندې څه غواړي چې دغه تر سره کی کنه نور اهداف لري او یا هم افغانستان ته بیا د جګړې او د راتګ هڅه لري؟ ګوره دا خو د امریکایي د شخص نظر ما حتما شخص مهم سره وي دا خبره دا لیدنه لکه کاکر سپ شوول شي مثلا په تاجکستان کې دا اوس روان دي او خپل د دغه بیانګر دي چې امریکایان که خپل اهداف ته د خبرو لارې ونه رسیږي ممکن بیا یو پوځي هغه درته را شروع کړي او هغه باندې دغه یا به دغه افغانان استخدامي او په خپل فکر نه کوم چې مستقیم داخل دي هغه شي جګړې شي خو دغه سره که کاغذ سپ شي دغه ضعیف خلک نه ته بیچاره خلک هغه چې یو پیسو ته ضرورت لري دغه استخدامي او ورور به بیا په ورور وژني و یو جګړه وي. ان دا امکانه ټول ورسره اوس هم په امریکا تور لګیږي چې داعش بلاتړې ده او داعش په افغانستان کې روزي. ګوري لومړی په دې باندې بحث وشه چې هند په ټول د تاریخ کې په دا چې د مافیا دي لږه زمانه چې مثلا پاکستان دي جدا شوی ځای ده لیدل چې پاکستان د ما عمر تقریبا نږدې ده یو شي انزولي هند له افغانستان سره ډېره ښه دوستي کړې ده ډېر بد شرایطو کې افغانستان ته لاس ورکړی افغان او افغانستان حکومت مخکې له دغه تغییراتو تحولاتو چې جمهوریت راشي ولادې نه مثلا زرشه په وخت کې دغه لار د عدم انسلاک چې غوره کړی و مثلا په هغه لامغ وخت ډېر ښه مناسبات وه تر دا اوسه پورې تر دغه وروستي تحول څخه مخکې په دغه حالات کې تاسو وګورئ هندیانو 5000 غنم له تاسو سره کومه کړل دغه غواړي چې دغه بعض استخباراتي شبکې وکړي مثال له افغانستان څخه دغه کنده او هند نن دلته مشکل دا ده چې د هند مخه باید ونیول شي له افغانستانه چې نورو ته لار خلاص شي. دلته چین مسله ده، دلته د روسیې مسله ده. تاسو وګورئ روسیې دغه وختو کې هم افغانانو تجارانو سره ډېر ښه برخورد کوي. ما بېګا یو خبر اورم چې په سن پیټربورګ کې د افغانستان زیاتره سل تجارانو هلته وو، هلته یې بعضې هغه سره لاسلیک کړل او دغه چې دوی روسیې اعلان وکړي چې موږ به د افغانستان په هغه باندې اجناسو په توکو باندې شي راځي، موږ به مالیه نه ترې اخلو. دغه خبرې چې کیږي له دغه هغو سره هلته هغه څوک چې د دو خلکو نږدېوالی له افغانستان سره محاسبه کوي خپل ځان په خطر کې ویني چې موږ نو نور له افغانستان څخه د موږ پښې قطع کیږي. بنان دلته تا ته یو جنجال جوړي، یو ماجرا جوړي، یو خبر جوړي، یو تشویش جوړي. دا چې بیا ورو ورو تر کوم سره در رسیږي دا به بیا موږ ته وخت وخي. فلهذا د دغه ټولو مسایلو د هغه لپاره زه امارت اسلامي د افغانستان ته منایست افغان وړاندیز کوم. اته یو ورځ ما له دی تاسو له میزو وکړلې بل میزو مې وویلې چې بعضې وختو کې سړی د زهرو غړپ هم کوي د سبا لپاره، د سبا د توب لپاره سړی آنند مشکل زغمي. نو دوی د هم د یو سلسله مشکلاتو د زغملو په هغه سره کوشش وکړي چې له نړۍ سره یو تفاهم پیدا کړي، نړۍ سره یو تعامل پیدا کړي، نړۍ سره
مگه زمان هستی وافان بکنم ولی خبر می تکمیل کنم. ما بارها ولیدم مگه پداسال کال که آمریکانم دلت دیر کمک نو بکرد دیر پیسی مصرف کرد. مگه می نداری مگه احسان بنو. که دام اسبان ور سر کویش دم ادی واده بمبارد کرده، ماده جنازه بمبارد کرده، ماده کورن که دام اسب نداشت در سر کو دا خبر واقعی چه کرده ولان خدی منو وس وای چه آمریکانو راضی ها فوزی دوستیم پی ملکی دوستی بانه بداله کی راضی مگه بتای سب دوستی سر او کم من های افغانستان هم من های دیو مستقل هواد و پیچانه افغانستان دوست پیت پاک دی نظامی که شامل ده یه غیر منسلک هواد بنابراین لطول دنیا سر دوستی غواری تاسه دقا دوستی که اغاشی ورانده راشی افغانستان تلاس ورکی افغانستان دقا بحرانی حالات سکو باسی ده افغانستان اقتصاد خیل که ده افغانستان پیسیم چک انگل کری دی ورته رخوشه که افغانستان که مشکلاتونه که د حکومتو په جوړونه کې راشي د مشورې وکړي راشي په میز باندې ورسره کښېني راشي خبرې بل همدلته تاسو یاده وکړله یرغل سره وړاندې چې د داود خان پاچاهي تاسو یاده کړله چې په څه نوه باندې ړنګه شوه په ده باندې که تاریخ ته لاړ نه شو او هغې نه درس وانخلو کوم لور ته ځو خو نو بدبختۍ لور ته ځو دا واضح خبره ده ګورې ښه په خپله دغه هر څه د ژوند هم دغه ده چې له ننه یې باید زده کړې د سبا لپاره تصمیم ونیسي لپرونه چې د څه زده کړي نن باید معیار وټاکي او حرکت پرې وکړي موږ مختلفې جګړې مختلف مسایل مختلف سیاستونه په دې افغانستان کې تجربه کړه جګړه هم تجربه کړه بدبختي هم تجربه کړه مهاجرتونه هم تجربه کړه پوند ورند شراپاتی دیدم ټول نور افغانستان د دغه لپاره فکر کوم چې ځای پکې نشته او زغم هم نشته امارات اسلامي ګوره که ما څو وارې ویلې دي اوس هم وایم او دا یو واقعیت چې واقعا د دوی پر اتاک سره په افغانستان کې یو سراسري امنیت راغی هغه امنیت چې مثلا انفجار او انتحار پکې نه و لارې د خلاصې وې تجارتونه آزاد شو نن پس سرک څوک نشي لوټولی دا واقعیتونه دي سړی باید له دې نه سترګې پټې نه کاندي دا چې په سیاست په بعضو نورو مسایلو کې یا په مکتب باندې یا دا ده یا هغه ده خو دوی به هم خپل مشکلات لري او هر څه په اقتصاد باندې کېږي الکوزی صاحب اقتصاد نه وي یو ملي هم حرکت نشي کولی دا حکومت هم په بعضو مواردو کې چې مشکلات موږ تاسې وینو د دوی اقتصاد مثلا وای چې ولې هغه ډېر خلک دا انتقادونه کوي چې مثلا د امارت اسلامي پوځیان او ملکیان نه پیژندل کیږي دلیل چا دی چې دوی او دوی خانې دي لباس هم ورته تیار کړي فورمونه هم هغه کړي دي هر څه جوړ کړي دي خو دا اوس دا اقتصاد غواړي چې د دومره پوځیانو لپاره به تل البسه یو دم جوړې او ورته به توضیح کوي دا خو مفته نه راځي دا به قرار کیږي دا یو مثال درته راوړم له بلې خوا څخه په بعضو مواردو کې ګورو که د نورو استخباراتو لاس نه دا جګړه اوس په پنجشیر کې دا جګړه په اندراب کې دا جګړه په بدخشان کې که د نورو استخباراتو لاس نه وي دا اوس یو ګروپ دی هغه په سرپل کې له په بلخاب کې له طالبانو سره مرور کیږي اوغه تیزي خپلمنځي اختلافات باعث څه کېدلی شي ګوره الو کوزای صاحب زه په استخباراتو پوهېږم استخبارات داسې رول لوبوي چې په ډېره جزئي مسله باندې یو موضوع رامطرح کوي خپلمنځي اختلافات ما د دوی خپلمنځي اختلافات خو داسې هغه نه دي لیدلي اوس یو ګروپ به خفه کیږي بېلېږي به ولې اسان باید وکتل شي چې دا ولې حتما د هغه شاته د استخباراتي کلی لاس چې دوی به هېڅ په ځان هم نه پوهېږي داسې به تحریکوي چې دغه دومره هغه د یو خبره دغه د عمر عبادت به ورته بربادي خرابوي به او دغسې یو خبرساز شی به جوړوي چې هره ورځ راپورټران خبر پرې جوړ کړي یعنې ما خو د دوی خپلمنځي اختلافات تر اوسه پورې باور په خدای وکړي که مې داسې لمس کړي چې ما له یو طالب اورېدلي چې وله زه له دغه کړۍ سره برخلاف یم ما نه دي اورېدلي
هر چیزی می چلی دلی دی ولار دی وظیفه اجرا کی او او دا بعضی گوری بعضی اختلافات دا دی موگ پا حکومتو که هم و موگ دا موگ خپل هم دا غسی بود لچه از امرا می سلیقی و اختلاف دلود پی اون مسئله با می اختلاف دلود اما اگه اختلاف باعث دیده نو چه با اگه دی هواد او دی وگولو پا سرنوشت بنده لوب پیوشی او لغن بد اقا واخیسته شید مثلا ته په یو موضوع به تا یو نظر درلود ما به بل نظر درلود دا به ما ته په منځ کې هغه اختلاف اوس دلته د نظر اختلاف نه دی دلته ځینې غوښتنې یا څرګندونې ترسره کیږي چې ځکه ویل کیږي چې د وړاندې د استخباراتو ریاست د سره و بیا اوس خبره د ډبرو د سکرو دا هم رابرسېره شوې ده چې دغه رقم ګروپونه جوړیږي او یا هم دغه ډول په معدنیاتو باندې او یا هم په ځینو ذخایرو باندې خپلمنځي اختلافات رامنځته کیږي پیلې به څه وي نو ګوره ښه به هم درته ویل زه مستند یو شی چینی چې سړی خپل ونه ویني او دا هوایي قضاوت کنه دا فکر کوم چې ډیر ضعیف کار زه نشم کولای چې دا اوس دا په دې باندې قضاوت کوم قاضي نه مګر دومره پیدای شم چې هر څوک چې له ځای کې یو هغه کوي په دغه شکل سره هغه کوي دغه شاته دی لکه دغسې چې بام درته کېږدي دغسې یو استخباراتي لاست کیدای شي هر څه په خبرو باندې حل شي مدیر د استخباراتو تبدیل شو خو لاړ شي تبدیل او دا نو فرض هغه نه دی چې ته وروره ګولې ځای کې چې مقرر شو نو هغه به تر ابد احتایي دا خپله یو د مال نظر یو بغاوت موږ خو دغسې و چې دلته مقرر لاړو به هلته برطرف ته وبووتو نو دا چې له یو وظیفه څخه ته برطرف شو بیا ته نو 200 یا درې سوه یا 500 یا کم یا زیات نفر درسره واخله توپک والا لاړ شي کینې چې زه والا داسې یم دا خو بیا بغاوت ده دا خو بیا درسته نه ده باید خبرې دې داسې مشکلات به د خبرو له لارې حل شي د ډبرو د سکرو باور وکړئ ښه د ضرورتو د مشکلاتو په اساس به ممکن د موږ دغه شی چې ضرورت ده مشکلات دي ممکن قیمت کې به یو څه هغه وي تخفیف وي چې دا اوس یو څه شی مقصد لاسته راشي مګر اختلاس نشته پکې غلا نشته پکې چور نشته پکې لکه تېرو حکومتو دا اوس ما بېګا دی طالب چار څوک مې مصیبه واورېده چې موږ تنه دی هغه ننګرهار له غسکه په څلورو میاشتو کې 300 میلیونه افغانۍ هغه کړې ده عاید کړې ده په تېر حکومت کې په دوه کاله کې دوی دغه سعید ارقام ته نه شو واورېده نو بنان کار د دوه خلکو چې زی وینم هغه روان ده وی به پکې دا هم سړی نه شو ویلی ټولنه ده یو نیم یو به وي پکې چې یو څه وکاندې خو هغه به هم زه فکر کوم چې د دوی له نظره لرې نه وي یا به مثال که لرې مې یو ورځ به افشا شي اما دغسې تورونه لګول بیا درسته نه دي او اساسي مشکل چې دا اوس په افغانستان کې فقط دوه مشکله دي هغه یو مشکل دغه دی چې له امریکا سره او بل مشکل دغه دی چې دغه د هغه څه په نامه باندې بیل شوي دي اوس توپک سره راخیستي دي په نامې چې مېږیره هغې د مې شمال کې مې جنګنالی مقاومت یعنی څه مقاومت وره یعنی څه شی ولی کم مړه شو افغانه کم تباه و برباد شو ولی د بل غه لپاره خو راشه وروره ولې د خبرو له لارې خبرو بیا ګوره ښه دا وطن نه طالبانو قواله کړې نه پرون مجاهدینو قواله وچلېده نه د هغه قواله وچلېده دا تغییراتو دا تبدلاتو دا شان دا طبیعي خبرې دي دا حکومتونه یو حکومت ځي بل حکومت راځي ولې نور زه فکر کوم هر څوک افغان یا مفکوره باید ولرو چې موږ هر څه راولو د خبرو له لارې باید راولو نور باید موږ جګړه ونو نور موږ باید وینه توینه کړو نور باید موږ کور رانه کړو نور باید موږ د بل چا مزدوري ونو ډېره مننه سلامت اوسې راځو ککړ صاحب تاسو کدغه ډول ګروپونه رامنځته کیږي او دوی خپل غوښتنې لري
کم لور ته روان واست کم لور ته بلار شو یا هم اسلامي امارات ته څکول پکار دي چې دغه دغه ډول ګروپونه مخاوني ول شي او یا هم هغه استخبارات چې څوک کار کوي پاره به تر رقم رفتار مختلف شي. خب ببینین فعلا همین ترند دنیا یا مسیر که فعلا دنیا به اون طرف حرکت میکنه مهم است که ما رو از یک درک کافی داشته باشیم. جهان امروز که امریکا در رأسش قرار داره و اونا یه دکترین سیاسیشان یا حداقل استراتژیستایشان به این فکر هستن که ما باید در سنگرهای دیگه باید مصروف باشیم. که مهمترین اون سنگرها سنگر ایندو پاسیفیک است یا آسیای جنوبی که بیشتر هدف چین است. و شما میفهمین که پس از سال 2020 و 2021 تروریسم دیگه منحیث دشمن اصلی امریکا نیست، چین دشمن اصلی امریکا عنوان میشه پس از تروریسم. امروز امریکایی‌ها در سنگر دیگه در اوکراین مصروف هستن به خاطر از اینکه حداقل روسیه را به لحاظ اقتصادی و به لحاظ سیاسی پرستیژش پایان بیارن. پس این دو سنگر بسیار کلان در دنیا باز شده و بسته سیاست‌های روز و آینده به اون طرف در حرکت است. و به مو خاطر است که قضیه افغانستان منعیس یک قضیه فراموش شده، قضیه که حداقل توجه رسانه ها کم شده، توجه نهادها کم شده، توجه بسته سیاستگزارای دنیا کم شده. بدون شک این خودش تاثیر میگذاره بر از این که دیگه افغانستان دیگه منعیس یک نقطه که حداقل امریکا پس وارد شود، افغانستان لشکرکشی بکنه یا مثل سال 2001 برش اهمیت داشته باشه، به او اندازه افغانستان فعلا اهمیت خود از دست داده. و یک چیز فراموش ما نکنیم که من حیث یک ابر قدرت، من حیث یک کسی که هژمون خود میخواد در جغرافیای به نام افغانستان اعمال بکنه، امریکا خواهان از این است که در افغانستان حضور فعال داشته باشه. امیان امریکا در صدد از این است که میخواد تعریف بکنه که ما اگر در افغانستان بیم از کدام دریچه بیایم، با کدام شیوه بیایم، داده گرفت ما بین امارات و مقامات افغانستان روی چی موضوع باشه. سری مسئله گفتمان جریان داره. شما تا گزارشی که در می آخر نهاد رند که یکی از نهادهای تحقیقاتی و نهاد اتاق فکر بسیار معتبر سطح دنیا هست که همیشه در طول 20 سال برای اداره امریکا پلیسی ها پیشنهاد کردم، در دوران بوش پلیسی پیشنهاد کرد، در دوران اوباما پلیسی پیشنهاد کرد، این شکل حتی در دوران حکومت ترامپ هم پلیسی پیشنهاد کرد که چه قسم پروسه صلح پیش بره، که حتی اگر ما متوجه شویم اون کلیات پروسه صلح یعنی به لحاظ ساختاری بر اساس اونمو پلیسی پیش رفت. آله هم در می اواخر چون امارت روی صحنه آمده، نهاد رند یک پلیسی پیپر بگویم یا حداقل یک مسوده را پیشنهاد کرده که از دولت امریکا خواسته که این طالب یا امارات منعیز یک واقعیت باید پذیرفته شود. و فعلا یک دولت را در افغانستان یا حکومت را در افغانستان یا شکل دادن که یعنی همه دنیایی را باید بپذیره که نگه طالب یک واقعیت عینی هست. پس نیاز است که با این واقعیت یک نوع تعامل صورت بگیره. دلته د سیمه یو نړۍ هیوادونه په دغه ډول استخباراتي جګړه چې پیل کړی چې تاسو ورته اشاره لرئ، چې یعنی دغه جګړه چې په افغانستان کې سره واندی د سیمه د استخباراتو یا د نړۍ د استخباراتو جګړه څه کور غواړي؟ آیا په افغانستان کې غواړي چې بیرته افغانستان ته مثال یا په افغانستان کې څه دي کنه د نور نړۍ جګړه په افغانستان کې روانه ده، د نور هیوادونو د دې سره تقابل ده، د هغې لپاره دلته په افغانستان کې جګړه کوي، د افغانستان د هغه موقعیت څخه په استفاده څه دي؟ بر روشنایی امی گزارش رو میخواستم براتون بگویم که یعنی فعلا سیاست کشورهای منطقه سیاست جنگ در افغانستان نیست. اگر شما طرف پاکستان متوجه شوین، پاکستانی ها خواهان از این است که ما افغانستان میگه باید امن باشه و بلاز اقتصادی، که چون خود پاکستانی ها وضعشان بسیار زیاد خراب است. شما مثلا از سخنهای قمر باجوار شنیده باشین که او بارها تاکید میکنه که سیاست ما از جیو استراتژیک به جیو اکانومیک برفته، به این معنی که ما خواهان عزیزیم که افغانستان منعیس یک دلیز اقتصادی برای خود پاکستان کمک بکنم. پاکستانی ها خواهان جنگ در افغانستان نیست. چینایی ها به خاطر همه پروژه های کلانشان که از بیارای گرفته تا پروژه سیپک میخواه که در افغانستان یک نمه ثبات اقتصادی بیایم. کشورهای آسیای مرکزی خواه از این مسئله زیاد نگران هستند.
شما ببینید که در هر کنفرانس، در جلسات سیستی و در جلسات شانگهای، نگرانی اصلی از اینا موضوع تروریسم است، موضوع ناامنی است و کلانترین محراقه که میتونه که تروریسم به اون طرف انتقال به طرف افغانستان است. پس اونا هم خوان جنگ نیستن. ایران خو بین شکل از موضوع جنگی مسائل زیاد خوشبین نیست. پس اگر ما روان کشورها را ببینیم، کشورها خوان جنگ نیستن. خانه چه دستی میهوادونه ندی، گواندی هیوادونه ندی. داغ جنگ را پا افغانستان که چه روانه؟ میایم سر مسئله که وقتی که کشورهای منطقه خوان جنگ نیست، پس در اینجا ما میتونیم ببینیم که رقابت‌های کلان هم جریان داره. مثلا چین یکی از مسائل میتونه باشه که چون با امن شدن افغانستان پروژه اقتصادی چین اینجا برام میافته. درست؟ چین میدونه که وقتی که برای افتید پروژهش هم افغانستان به یک ثبات میرسه، هم پاکستان که فعلا در گلو غرق است، هم به لحاظ قرض، هم به لحاظ بحران اقتصادی، این هم حداقل یک نفس راحت میکشن. پس اینا میدونه که ما از این قیاس بکنیم کشورهایی که مخالف تامین منافع چین و پاکستان در افغانستان هست، اینا میدونن که به یک شکل در افغانستان ناامنی ایجاد بکنن، وحشت ایجاد بکنن، یا حداقل امو خواب از چشم دستگاه دیپلماسی چینایی و پاکستانی ببره که افغانستان جای خوب یا بستر مناسب برای سرمایه‌گذاری نیست. پس چون در دنیا امروز همیشه وقتی که کشورها میخوان که منافع کشور دیگر به شکل آسیب برسانن، متوجه نقاط آسیب پذیر میشن که مثلا از کجای کشور آسیب پذیر میشه. مثلا چین اگر ناامنی در افغانستان زیاد شود، پروژهش به یک شکل استاپ میشه، پیش نمیره. یعنی تاسو هدف داده چې دلته امریکا د چین د اقتصاد د پرمختګ د لپاره جګړه روانه. خب یک سوژه میتونه که این مسئله باشه که امریکایی‌ها د تلاش ازی باشه که از یک لحاظ چینی‌ها را ضربه بزنن به لحاظ اقتصادی و از طرف دیگر افکار عامه افغانستان را بر علی امارات اسلامی بلند بکنن، از طرف دیگر خود امارات زیر فشار بیاره که تو نمیتونی امنیت تامین بکنی، پس بیا که ما د تیم داخل شو، وارد این سوژه تروریسم شو که ما برات هم به لحاظ استخباراتی دیتا کلکشن کمکت بکنیم، در قسمت درونای هوایی کمکت بکنیم، این مسائل تکنولوژیک نیاز است کمکت بکنیم. پس این خواست امریکایی است که به طالبان به یک شکل پیشنهاد میده که تانوس امریکایی و طالبان روی مسئله به تفاهم نرسیدن. اما این خواست چرا امارات اسلامی به امریکایی‌ها به تفاهم نرسیده؟ که چون لازمی خواستی است که هر گونه ارتباط با القاعده، با بعضی گروه‌ها باید قطع شود. یه اتهامی که بالای امارات اسلامی زیادتر وارد میشم. وقت کم ده اسلامی امارات توسط کول بکرده چی باید ویکی؟ خب امارات اسلامی چون خصوص با دیپلماتیک واقع که چون در شرایطی که قرار گرفته که شرایط بسیار اساس است، زیر فشار هم افکار عامه داخل هست، هم زیر فشار افکار عامه دنیا هم است. در همچون یک شرایط کلانترین کار که امارات اسلامی باید میتونه بکنه ایست که توجه سر مسائل داخلی باید بکنم. یعنی سر استحکام ساختارهای داخلی خود باید کار بکنه. یعنی داخل و مشروعیت داره. مشروعیت داخلی از مهمترین مهمات است که باید سرش کار بکنه. وقتی که مردم ازت راضی بود، مردم وقتی که مشکلش حل بود، مشکل فقر و گرسنگی و بیکاری مردم حل بود، کمتر کسا پیدا میشه که سوژه مقاومت، سوژه مخالفت حمایت بکنم. ډیر زیات مننه کاکر صاحب. کراش ویرغل صاحب تاسو ته د ورستوي بریدونو په اړه باندې کده غډول بریدونو تر سره کیږي اسلامي امارات ته کول پکار دي، کومې لارې چارې دي چې باید تعقیب کړي، ځکه دولتداري وړاندې داسې وچ اسلامي امارات مخکې حکومتداري کړي دغه ډول پیښو سره نو مخ اوس چې مخ کیږي څه باید وکړي؟ ما لومبه درته ویل چې دا د کورنۍ چارو وزارت او د استخباراتو د ریاست دنده ده په مسلکي لحاظ باندې او وظیفوي لحاظ باندې. دوی باید نور فعال شي، دوی باید خپل دښمن تثبیت کا، دوی باید د دغه خلکو د واقع مخه له وقوع باید جلوګیری وشي چې انفجارات او انتحارات نور ونشي. ولی پسند که ده کاکر صاحب خبر مهم داده چه ده اسلامی امارات باید خلق ده خلق پزرون حکومت بکن، خلق باید زن ترا کش کن، ده خلق و لپار او پسر را کش کن کیگی، خب برخورد، خب اقتصاد، خب کار، دغه مسائل دی چه خلق حکومت و سر اگه که چه خلق هم کاریو کنده خلق گوری طالبان ولی معفقه و کله چې په جګړه کې و، دلیل څه شی و؟ امکانات ګوره دلته له جمهوریت سره و، پیسې و، ډالر و، قصه و، ولس ورسره و، ولس ته خوشحاله و، ولس ورسره همکار و. یعنی بیا هم خبره دی ته راګرځي چې داخلي مشروعیت ترلاسه شي او دی دغه ستونزه بالکل داخلي مشروعیت باید ترلاسه کاندي او له ولس سره باید
د ولس په ضرورت لار پیدا کړ. ډیره زیاته مننه یرغل صاحب له تاسو کاکړ صاحب له تاسو چې باس کې را سره وای درنه لیدونکو له تاسو هم نړۍ مننه چې دا ژورې خبرونه مرسته تر دې ځای پورې ولدره. نورم په لوی او بخون کې راپس پارم خوشاله شئ.